أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو ہوما بایولوجی نن زما ٹاپک دے میاسس او میاسس دا ٹاپک چھ دے دا پورا لیکچر دے یعنی میاسس 1 میاسس 2 چھ دے پ 9 پ بایولوجی کی سون میاسس ٹاپک تے ناغا پ دی ویڈیو کی ما تیار کر لے زو نن تاسو خیمہ نو بغور وارو چھ تاسو به پوجی ن اول بسر دی میاسس ڈیفینیشن دے چھ A type of cell division in which each daughter cell receives half number of chromosome. The cell division یعنی د خلیې د تقسیمېدو هغه قسم چې په هغې کې کله نوي سیلونه جوړیږي او په دې نوي سیلونو کې پوره کروموسوم رانشي خو نیم نیم کروموسوم پکې راشي نو دې قسمه د سیل تقسیم ته میاسیز ویلی کیږي. کله چې سیل تقسیم شي دوه نوي خلیې دې جوړې شي په هغه دوو خلیو کې چې کله کروموسوم نیم نیم لاړ شي نو دې ته ویل کیږي میاسیس. میاسیس ډیوایډډ انټو ټو سټیجز وز میاسیس چې دی دا په دوو سټیجونو باندې کیږي. یو ته مونږ میاسیس 1 وایو او بل ته میاسیس 2 ویل کیږي. وس اول به سره به دې مونږ میاسیس 1 نه والو نو میاسیس 1 کې څه دي؟ دیس فیز کمپرایزز اف د فالوینګ سټیجز. په دې میاسیس 1 کې څلور سټیجونه دي. اولنی دی پروفیز 1، دویمه ده میتافیز 1، دریمه ده تیلوفیز 1 او سلورم نمبر ده اناپیز 1. دا اوس په یو یو چی ده دا اوس داسې تفصیل باندې ویما. نو اول ده پروپیز 1. پروپیز 1 کې څه دي؟ دیس سټیج ټیکس اباوت 90% ټایم اف میاسیس. میاسیس چې کله کیږي نو پای کې 90% ټیم چې ده هغه څوک اخلي؟ پروپیز 1 دا کم سټیج ده دا اخلي. کروماتین میټیریلز کانډنس، کم کروموسوم چې په نیوکلس کې دننه د پروپیز سټیج په دوران کې دغه کروموسوم چې دی د لکوټې راغونډ شي. کروموسومز بیکم ویزیبل او کم کروموسوم چې راښکاري شي ځان راښکاري کې په دې پروپیز سټیج کې. د هغې نه علاوه د ټو هومولاګس کروموسومز فیر اپ. اوس څه کوي تاسو؟ کم یو شان کروموسوم چې په ډایګرام کې تاسو څه کوي چې کله یو شان کروموسوم وي نو هغې ته مونږ هومولاګس کروموسوم وایو. اوس هومولاګس کروموسوم چې دا جوړه جوړه کې یو بل ته رانږدې شي. This pair is called synapses or tetrads. کله چې کروموسوم بالکل درا یوځي شي او جوړه جوړه کی نو دې ته موږ synapses وایو یا د tetrads وایو. tetrads مطلب دا سلور کروموسوم. تاسو ته څه کوي په ډایګرام کې تاسو وینئ دا په اصل کې زموږ سره سلور کروموسوم دی. خود و کروموسوم راوځي کیږي هغه چې دی جوړه جوړه خو په اصل کې دا سلور کروموسوم دی. بیا سیجر شي پروپیز کې ناو د کروموسوم کنسیسټ اف پور کروماتیډز. وس کروموسوم موږ ویلو چې دا په جوړه کې نو یوې حصے ته موږ کروماتیډ وایو. نو وس کروموسوم چې دی په دې جوړه کې تاسو څه کې په دې کې سلور کروماتیډز دي. مطلب دا دی په دې کې سلور کروموسوم دي. د ټو هومولاګس کروموسوم زیپټ ټوګیدر. وس دا دوه جوړې چې دي دا د یو بل سره بالکل درایوځي شي لکه څنګه چې زیپ موږ کته کو برکو. دین اټ فارم ا کمپلیکس نون اس کیازمیټا. او کله چې د کروموسوم دا جوړ دوی بالکل یو بل داسې رایوځي شي نو بیا په دې وخت کې دوی کروموسوم د مونږه کیازمیټا وایو. یعنی دې د کیازمیټا ویل کیږي. بیا په دې پروپیز کې داسې وشي چې د کروموسوم ایکسچینج دیر پارټس دیس از کالډ کراسینګ اوور. چې کروموسوم چې دی هغه بالکل یو بل ته رایوځي شي. چې کله بالکل یو بل ته رایوځي شي نو د دې د کروموسوم د اخرني سرونه چې دي دا د یو بل سره ولګي نو دې ته بیا مونږ کراسینګ اوور وایو. چې کله کراسینګ ورو شي نو څه شي په دې پروپیز کې؟ د نیوکلیولای ډیسپیر. نیوکلیولای مطلب دا دی نیوکلیولای اصل کې دا د نیوکلس جمع ده. یعنی نیوکلیولای چې دی دا بالکل غیب شي. نیوکلیر انولپ بریکس. او د نیوکلس نه چاپیره چې کم انولپ یعنی پټي هغه چې دی هغه نیوکلیر انولپ مات شي. سینټریول مایګریټس ټو اپوزیټ فول. او کم سینټریول شي په انیمل سیل کې ناغه دوځي شي او مختلف فول ته چې دی ځان ورسوي. او اټ میک سپینډل فایبر. او کم دیږي کې چې دا سینټریول دی د دې نرنی ریتارونه روزي هغه ته موږ سپینډل فایبرز وایو. ښه اوس میټافیز 1 دی. میټافیز 1 کې څه چلو شي؟ هومولاګس کروموسوم ارینج دیم سیلز ان سینټر. کم یو شان کروموسوم چې ناغه کم چې بالکل یو ځای شوی دی یعنی سلور کروموسوم دی موږ ته سیسټر کروموسومز وایو. دا بالکل دی منس ته ځان ارینج کی په دې منس ته راشي او دغلطې په ترتیب ول ورکړه شي. نو سپینډل فایبرز اټیچ from opposite folds to chromosome. او کم سپینډل فایبر چې کم چې د سینټریول نه راوتی ناغه د کروموسوم دلته چې تاسو د په ډایګرام کې د کروموسوم انې د دې منس ته جریزان اټیچ کی. بیا ان اپ سټیج دی. ان اپ کې څه لګي؟
spindle fiber start fooling kam spindle fiber chi de aga khpal tarap ta chi de da chromosome rakh ka da shuru ki da homologous chromosome separated aw kam yoshan chromosome chi de aga de ubal na juda shi da gine lawa each member of the pair goes to opposite fold aw har yo chromosome chi de aga opposite fold da yani مخالف فول د چیدې حرکت شروع کی سیستر کروماتیدز ریمین اٹیچ کوم سیستر کروماتید چې دی هغه د یو بل سره لبدی چې اٹیچ دی مطلب دا دی سیستر کروماتید مونږ دی ته وایي چې بای کی دوه کروموسومي ون هاف لایټ سیټ اپ کروموسوم ریچ ټو اپوزټ فول هاف لایټ سیټ اپ کروموسوم مطلب دا دی په اول کې چې دا کروموسوم نیوز شي نو دا به اصل کې سلور کروموسوم خو چې اوس اپوزټ فول د زی یعنی مخالف فول د زی مخالف سمت د زی نو اوس په دې کې دوه دوه کروموسوم نیچې دی هغه اپوزټ فول د زی نو دې کې دی ته مونږ هاف لایټ سیټ اپ کروموسوم وایو بیا ټیلوفیز دی ټیلوفیز ون کې چل کیږي کروموسوم ریچ ټو فول کوم کروموسوم چې دی هغه خپل سیمت ته ورسی په ډایګرام کې تاسو لیدئ شئ نیوکلیر میمبرین ری افیرز په دې کې کوم نیوکلیر میمبرین چې دی هغه دوباره راښکاره شي نیوکلس نه چاپیر شي نیوکلیولای ری افیر پس په دې کې نیوکلیولای ماته ستوري چې دا نیوکلس جمع ده نو دوه نیوکلس راښکاره شي یو په یو سیل کې بل په بل سیل کې سایټوکاینیسیس اگر او په دې دوران کې سایټوکاینیسیس وشي یعنی سایټوپلازم چې دی تقسیم شي ټو هاپلایټ ډاټر سیلز ار پروډیوسډ او دوه هاپلایټ سیل چې دی جوړ شي یعنی کروموسوم نمبر چې دی په دې کې نیمي نو ځکه دوم غه هاپلایټ ډاټر سیل چې دی دا ته وایو وس میاسیس 2 دی نو میاسیس 2 کیسه کی 2 سیلز فارم ان میاسیس 1 انډر گوز میاسیس 2 وس دوه سیلونه چې دی میاسیس 1 په دوران کې جوړ شو نو اس په دې کې چې دی میاسیس 2 کی میاسیس 2 ریزمبلز مایټاسیس وس میاسیس 2 چې دی د هو د مایټاسیس په شان یو شانی سیمپلی سپریشن اف کروماتید سټیک پلیس په دې کې سیمپل خبره ده دا کوم کروماتید چې دی هغه دی وبلنه جدا شي هاو ایور اټ ډیفرز from mitosis خدا mitosis نه چې د لګ بدلی زکا because daughter cells receive half light number of chromosome زکا چې په mitosis کې مونږ ویلی چې هغه یو شن کروموسوم چې دی هغه سیلونو ته رسی خو په میاسیس 2 کې دا زکا بدللې د mitosis نه چې دا نیم نیم کروموسوم چې دی هغه سیلونو ته رسی stages په کې سری میاسیس 2 has 4 stages په میاسیس 2 کې سلور سټیجونه دي یو پروفیز 2 دی یو جدي میټافیز 2 دی بل انافیز 2 دی او بل ټیلوفیز 2 دی اول بسره چې دی نغه پروپیس 2 دی کې سچل کیږي کروموسومز بیکم ویزیبل کم کروموسوم چې دی راښکار شي اټ کنسیست اف سنټرومیر اند کروماتیدز په دې وخت کې کوم کروموسوم دی په دې کې یو سنټرومیر دی د کروموسوم په منځ کې چې کوم نقطه یې د سنټرومیر او اند کروماتیدز او دوه کروموسوم چې دی هغه راوځي شي نیوکلیولای ډیسپیر کم نیوکلیس چې دی هغه د دې کې غیب شي نیوکلیر انولپ ډیسپیر او د نیوکلیس جابیر چې کوم میمبرین یې هغه غیب شي سنټریول موز تو اپوزټ فولډ او کوم سنټریول چې دی هغه ډیوایډ شي هغه مختلف سیمت ته چې حرکت شروع کی سپینل فایبرز ار فارم او کم سپینل فایبر نرین تر تارونه چې دی هغه سنټریول نه روزي بیا میټافیز 2 دی کروموسوم اٹیچ ویت سپینل فایبر کم کروموسوم چې دی هغه سپینل فایبر ته چې دی ځان اٹیچ کی اټ ارنج ان سنټر خدا بالکل په منځ کې چې دی ځان ارنج کی په دی اونلی ډایګرام کې چې دی تاسو لیدئ شئ ها بیا نفیس 2 دی نفیس 2 کیسه کیږي سنټرومیر اف ایچ کروموسوم ډیوایډز کم سنټرومیر چې دی د هر کروموسوم چې دی دا تقسیم شي سپینډل فایبر سٹارټ فولینګ او کم سپینډل فایبر چې دی نری تارونه هغه چې دی راښکوده شروع کی نو سیسټر کروماتید موز تو اپوزټ فول او په دې کې د کروموسوم چې دی د عمل نه بیا جدا شي نو دا مختلف سیمت ته چې دی حرکت شروع کی په دې ډایګرام کې تاسو لیدئ شئ بیا ټیلوفیز 2 دی نو ټیلوفیز 2 کیسه کیږي سیسټر کروماتید ریچ تو اپوزټ فول په دې کې د کروموسوم چې دی کروماتیدز او دا ویل کیږي په دې سټیج کې نو دا چې د مختلف سیمت حرکت شروع کی نیوکلیولای ری اپیرز او په دې وخت کې د نیوکلیس نه چاپیر چي دي یعنی په دوان سیلونو زموږ سره جوړ شو سلور سیلونو دلته کې زموږ سره جوړ شو نو په هر سیل کې چې د نیوکلیس راښکار شي نیوکلیر میمبرین ری اپیرز او د نیوکلیس نه چاپیر کم نیوکلیر میمبرین چې پټي هغه راښکار شي سایټوپلازم ډیوایډز اگین او سایټوپلازم چې دی هغه دوباره تقسیم شي نو سلور سیلونو چې دی وې درخه باندې جوړ شي نو فور هاف لایټ ډاټر سیلز ار فاوند چې کله سلور سیلونو جوړ شي نو باقی کروموسوم نمبر چې دی ناغه به نیمي نو دا وو میاسیس د فل لیکچر اوس امید کوم په دې بده تاسو بوښی وی که تاسو په دې باندې بوښی وی نو نورو سټوډنټانو سره ضرور شیر کړئ د لایک د بټن چې دی ضرور وای او که نه وي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ او بیا د دې چپټر اخیره ټاپک پاتې دی او ان شاء الله به بل ویډیوز اپلوډ کوم. تھینک یو ډیر مننه.